سلامونه جوړ تازه ستړي مشئ وخت مو په خیر په دې هیله چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. همیشه بهار یوټیوب چینل درنو لیدونکو خالد الله باور یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. درنو خوږو لیدونکو ننګرهار ولایت شینوار لوی ولسوالۍ د مارکو ګرم او ښایسته بازار ته راغلي یو. نو د غرمې موسم دی، تاسو ګورئ چې د سړک د غاړې خواړه ډېر زیات په زړه پورې او خوندور دي او غرمنۍ کې ډېر زیات بیروبار دي. تاسو ګورئ چې زموږ ګڼ شمېر هېوادوال دغلته راغلي دي تر څو دغه خواړه وخوري. نو تاسو ته بهتره معلومات دی چې مارکو خواړه زیات په زړه پورې دي، خصوصا د مارکو روش چې دی، ترڅنګ دغه چې دی د پسونو غوښه چې ده، د سرلي غوښه چې ده ډېره زیاته مشهوره ده او خوندوره ده. نو غرمې موسم دی، تاسو ګورئ چې دلته ډېر زیات بیروبار دی او زموږ هېوادوال راغلي دي دغلته چې دی خپله غرمنۍ دغلته سړک پر غاړه کوي، ځکه دا یو څه اقتصادي او خوندور خواړه هم دي، ځکه زموږ ډېری افغانان وروڼه چې دی اقتصادي وضعیت چې دی کمزوره دی، نو اکثره کوشش کوي تر څو د سړک د غاړې خواړه وخوري، ځکه دا ډېر ښه تمامېږي او مزهدار هم دي. راسره اوسئ انشاءالله د دغې ګرم بازار څخه به موږ سره ښکلي او په زړه پورې انځورونه هم ووینئ. د دغې خوړو د پخېدونکو سره به خبرې اترې هم ولرو چې د ژمي د موسم په راتګ سره د دوی کاروزګار څه ډول روان دی، مشتریان څنګه دي. یوه ضروري یادونه چې زه باید بیا هم وکړم چې اوس تاسو کولی شئ د همیشه بهار امازون اکاونټ څخه د نړۍ په مختلفو هېوادونو کې خپل د اړتیا وړ توکي هم ترلاسه کړئ. راسره اوسئ. نو ماشاءالله تاسو ګورئ چې دلته ډېر زیات بیروبار دی او ځوانان ډېر زیات راځي دغلته، اکثره غرمه هم کوي. نو پیل به زه د دغه ورور څخه وکړم. استاد سلام، ستړی مشئ، په خیر راغلی. سلام، بسم الله الرحمن الرحیم. خیر راغلی، ستړي مشئ. ډېر زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. که نوم دې راته واخلې تر څو زموږ لیدونکي دې وپېژني. نوم فرید ګل. فرید ګل. فرید ګل. فرید ګل ورور څنګه یې؟ شکر الحمدلله، امن ده، خیرات ده. تاسو ژمي موسم سره څنګه یې؟ یاره بس ښه یو، ښه مزه کیو الحمدلله. کراریه یخ ته کېږي که نه؟ نه یخ نه کېږي دومره، نه. ډېره مننه. دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي د مارکو بازار کې دغلته چې دی اشپزي کوي او ماشاءالله موږ چې ګورو لا غرمه نیمایي ته رسېدلې نه ده او هر څه دې خلاص کړي هم دي. نو ما خو 14 کاله په تورخام کې تېر کړي دي، اوس دغه 2 میاشتې 2.5 میاشتې کېږي چې مارکو ته راغلی یم. خو ښه دی الحمدلله، ښه کارم کې جوړ دی الحمدلله، شکر دی. بس دا راته ووایه چې موږ خو یوازې د کابلي پلاو ګورو که نه چې موږ ته ښکاري، د نور دیګونو کې څه شی دی؟ مطلب څو ډوله خواړه پخوي دلته؟ نورو دیګونو کې واړه دال دي، غټ دال دي، مکس سبزي ده، چرګ لوابدار دی، روش دی او یخني ده او لوبیا ده او الوکې ما. مطلب مکمل هوټل دی؟ نو مکمل هوټل دی، هو هر څه پکې خاږي. یعنې که یو څوک راشي دلته فرمایش درکړي مثلا هر شی پیدا کولی شي، کابلي پلاو نه ونیسه تر دال او لوبیا پورې هر څه هم پخولی شو او هر څه هم شته هم دی. دا راته ووایه چې ستا په نظر دغه د مارکو بازار کې دغه بیروبار څنګه ډېر زیات دي غرمنۍ کې او اکثره موږ چې ګورو همدغلته زموږ هېوادوال ناست دي همدغه خواړه خوري، که روش دی، ترڅنګ کابلي پلاو دی، نور لوبیا دي، دال دي. دا مارکو کې چې رش ډېر دی که نه، دې باندې د څو ولسوالو لیارې دي او ډېرو درونه لیارې دي په رش ځکه دی که نه. او په نورو ځایونو کې وګوره رشونه دومره نشته، خو مارکو باندې ډېرې زیاتې لیارې دي، ډېرو ولسوالو لیارې دي، رش دی کولی، هر سړی مارکو له راځي او والي دي پکې څه مهربانه او بس دغه ځکه رش دی پکې. او ستا خو ماشاءالله مشتریان هم سخت زیات دي. هو خوراک دې ارزانه دی که څنګه؟ خوراک مې ارزانه دی. هو مطلب یو خوراک په څو ورکوي؟ یو خوراک خو 40 افغانۍ، 10 افغانۍ، کلدارې بیا 1.5 سل، دلته خو کلدارې خلکو سره که نه بیا 100 کلدارې او مخالف ریټونه دي چې هر رقم خوراکونه دي. 100 افغانو نه خوراک جګ نه دی. یعنې یو کس پې ښه صحیح مړېږي؟ یو کس ښه مړېږي، هو ښه خوراک ورکوو. ډېره مننه. دا راته ووایه چې ستاسو مشتریان د هفتې په کومو ورځو کې ډېر ښه چې مطلب سودا مو ښه کېږي پکې؟ د پنجشنبې په ورځ او خالي په ورځ دا ښه بازار وي. پنجشنبه او خالي په ورځ؟ او پنجشنبې او خالي په ورځ ښه بازار وي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. که په وروستیو کې زموږ هېوادوالو ته یا زموږ لیدونکو ته کوم پیغام لري مهرباني؟ سلام، مخه ډېره مننه.
بیا هم ستړي مشئ درنو لیدونکو همدغه بازار کې یو او د یو بل روډ څنګ ته راغلم دا هم تاسو ګورئ چې د سړک پر غاړه دلته چې د مختلف ډوله خواړه خرڅوي نو تاسو ګورئ چې دغه بازار کې ډېر زیات بیروبار دی او زموږ ګڼ شمېر هېوادوال همدغلته چې راځي همدغه د سړک در غاړې خواړه چې دی ځان سره کورونو ته وړي دلته چې دی کوم کار روزګار کوي هغې لپاره یې وړي یا خپله دلته ځای په ځای هم هوري نو ورور ما سره تر څنګ ولاړ دی ده سره هم غږېږم چې څومره وخت کېږي دا دلته چې دی دوکانداري کوي وروره سلام ستړی مه شي په خیر راغلی ستړي مه شي هرکله راشئ خاص دی په خیر یې برابر اوسئ خوشحاله اوسې ډېره زیاته مننه ته ښه انشاءالله په خیر صحت ښه دی راشئ الله دې وبخښي خپله ډېره مننه که نوم دې راته واخلې تر څو زموږ لیدونکي دې وپېژني نوم مې پذیر احمد دی او مارکو چوک کې کورخې او چکني او چالان او ماسته او دا شی نه خرڅوم فضیل احمد پذیر احمد څنګه یې شکر دی جمعې سره څنګه یې شکر دی بس ښه ساعت تېر دی یا خو به ډېر نه کېږي نه نه مړی هېڅ خبره نشته شکر دی ما یخني نشته دا هم راته ووایه چې څومره وخت کېږي دغه بازار کې دوکانداري کوي دلته دلته مې 15 کاله کېږي چې تا ویم دا کورخې او چولې او چکني او ماسته او دا شی نه خرڅوم 15 کاله 15 کاله مې کېږي ماشاءالله او د سړک پر غاړه که نه مخکې د هوټل و همدې ځای کې همدې ځای کې دا کوم ځای باندې تا ویم 15 کاله مې کېږي ګرمۍ کې هم دغلته یې هر وخت هم دلته یم اوړی او ژمی هم دلته تا ویم ګرمۍ کې خو بیا ګرمي وي که نه ګرمي ولې نه ګرمي دا راته ووایه چې څنګه دي مشتریان اوس د ژمي د موسم په راتګ سره ستاسو مشتریان څنګه دي اوړي کې ښایي که ژمي کې ښایي بس ژمی بس ښایي داسې چې بس هر څه بس برابر وي ژمي کې سوداګانې هم ډېرې کېږي او شیان هم ښه خرڅېږي مطلب د ورځې په اوږدو کې به څو منه لوبیا پخوي او څو منه چې د نخود پخوي چې دلته خرڅېږي یو 15 منه کورخې پخوم او یو 2-3 منه چولې پخوم او داسې یو 10 منه ماسته وباسم خپل چکنۍ کې موږ چې ګورو ماشاءالله دې بازار کې ډېر زیات بیروبار دی که نه اکثر تاسو باندې چې بیخي رش زیات دي که نه دا سړک پر غاړه چې کوم خواړه دلته خرڅوي دا صحیح لته دا ارزانه دي که نه خوندور دی نه دا خوندور دي دلته شینوار له خلک د دې شي بار راځي دا تروی او خواږه مې او هر رقم دغه یې موږ سره دا ښه موږ دلته جوړوو دا د شینوارو په لاس کې کوم کمال دی که نه چې پکې خاصه شوې مساله شینوارو نه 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 کمال ممال نشته دا لاس کې خواږه یي لاس کې خواږه دي موږ هم چې چېرته ګورو که نه چې کوم هوټل دی شینواری پکې دی چې کوم هوټل دی شینواری پکې کړۍ پخوي شینواري خو بس خواري او محنت په دې باندې ښه کوي که نه یعنې واقع دی چې په کړۍ کې شینواري ماماګان ماشاءالله بیخي فوقالعاده دی مخکې یو انار دی یو پکې قدیم دی یو پسر دی دا کسان مخکې د کړۍ کې نو شینوارو کې او ستاسو بیا پکې لوبیا او نخود مشهوره دي زموږ پکې نخود او کچالان او دا شی نه مشهور دي زموږ شکر دی په دې کې بله څه اوسېږم خو هر وخت زموږ بازار ګرم وي هر وخت ګرم وي مطلب دغه لګن چې د کله پوخ کې مثلا کله مکمل دیږي دا څومره خو ته وباسئ ماسپښینه پورې مازدیګره پورې دا ته راپخوو ګودام کې راپخوو دلته ورړو هلته راپخوو دلته ورړو خو زموږ دغه یعنې خلاصېدلې نشته خلاصېدلې نشته یې خلاصېدلې نشته ډېره مننه ژوندی اوسئ که په وروستیو کې زموږ هېوادوالو ته لیدونکو ته کوم پیغام لري مهرباني کورم ودان پیغام نشته سره نه پیغام ډېره مننه ژوندی اوسئ
بیا هم ستړي مشئ درنو لیدونکو همدغه بازار کې یو او د بلې برخې ته راغلو. تاسو ګورئ چې دلته ټوله ترکاري او تر څنګ یې تازه میوه خرڅېږي. نو دې خوا هم یو مارکیټ تاسو ګورئ چې دې کې ټول همدغه وچه میوه تر څنګ چې دی د قطغونو لپاره مسالې دي او تر څنګ دغسې هوټلونه هم دي ښایسته ښایسته وخت دلته پخېږي. تازه میوه هم تاسو ګورئ چې دلته خرڅېږي. نو یو ورور ما سره تر څنګ تاسو ګورئ چې په ریډه دلته ناست دی او دغه ریډه باندې چې دلته تازه میوه خرڅوي. نو ده سره هم خبرې اترې کوم چې دوی بازارونه څنګه دي یا څومره وخت کېږي دلته دوکانداري کوي. وروره سلام، ستړی مه شې، په خیر حال یې؟ سلام، خیر حال یې؟ ښه کراري ده. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه. ته ښه انشاءالله په خیر یې؟ الحمدلله، څه حال دی ستاسو؟ مننه او ژوندی اوسئ. که نوم دې راته واخلئ تر څو زموږ لیدونکي دې وپېژني. اکبر شینواری د غني خیر ولسوالۍ. اکبر شینواری، مطلب دغه بازار ټول د شینوارو دی نو؟ او د بل ځای خلک پکې نشته؟ ولې نشته، پکې ډېرو کامو خلک پکې شته دي. بیا پکې شینواري زیات دي که نه؟ او شینواري به پکې زیات دي. ډېره مننه. دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي دغه بازار کې دوکانداري کوي او څنګه دي اوس مشتریان؟ ولا چې ډېر وخت شي، بس تېر جمهوریت نه راځي په لبسکار پکې کړو لګیا کړي او 2-3 کاله مې شي همدغه د میوې کار کوي؟ همدا میوې کار کړو. څنګه دي اوس د میوې نرخونه قیمته شوي خو به نه وي؟ ولا چې ګران شوي دي، هر څه ګران شوي. دا راته ووایه چې ستا په نظر خلک څه شی ډېر خوري؟ مڼې ډېرې خوري که مالټې؟ مالټې هم خوري او امرود هم خوري او مڼې هم ډېرې خوري. بیا مالټه دې وخت ښه خرڅېږي، سیزن یې دی مالټه دغه پاکستانی مالټه او باغو هغه. دلته خو ماشاءالله فارمونو کې مالټې سخت زیاتې دي چې تا نه اخلي ولې هغله نه اخلي؟ بس دا خو پاکستانی ده او افغانستانی ده. دا پاکستانی ده؟ دا پاکستانی ده. دا راته ووایه چې نرخونه د دې قیمته دي که د هغې؟ بس دواړه اوس په یو نرخ دي. دا د هغې نه ډېره ګرانه ده او هغه د دې نه ډېره ګرانه دا ده. منصور راځي اوس؟ بس دا اوس راځي داسې وایي سیکړي حساب دی. دا 2,500 روپۍ سیکړه ده غونډه. 9 کیلو پکې 8 کیلو پکې او 2,500 کلدارې؟ او مطلب تاسو لپاره چې د من غورځېږي په څو باندې؟ من بس موږ له غورځېږي موږ به کې یو سلګون کلدار هغوی پکې 1400 روپۍ باندې موږ ته لوږي او بس 1,500 1400 یې خرڅوو. او دې په ځای کې بیا خپل دغه راوړئ دغه فارمونو دا ښې نه راځي ورته؟ دا راځي خو بس دلته ځای نه ولګورو، بس کله یو شی پرې ولګوو، کله کې بل شی ولګوو، کله کې بل شی ولګوو. زه اوس باید تا جریمه کم ته ولې؟ ولې؟ دومره میوه کې چې دی ښه تا سره د خپل بډکوټ مالټې نشته دی. بالټې او بس هغه ګران یي که نه، هلته چا وس په نه رسي. په څو جګه اوس؟ بس دا دي بس 4,500 افغانۍ په من دی. 4,500 افغانۍ؟ دا خو چې تازه وتلی وي که نه هغې ورځو کې چې دی په 300 3,500 وي، اوس څنګه 4,500 اوس په خلاصېدو دي؟ خلاصېدو باندې دي که نه، دغه وجه ده. ډېره مننه. دا راته ووایه چې ستاسو بازارونه څنګه دي؟ د هفتې په کومو ورځو کې مثلا ستاسو سودا ډېره ښه چې دلته ستاسو مشتریان ښه؟ دا خو د کابل تورخم چې د عمومي سړک دی دلته خو ماشاءالله بیروبار هم سخت زیات دی. ډېر زیات دی. بس ښه دی مړه الحمدلله. دا پنجشنبې ورځ بیا ښې پکې. پنجشنبې ورځ؟ پنجشنبې ورځ بیا ښې. ما کې خو فکر کوم تاسو چې ده که نه داسې ولاړ به وي ګډ وډ که نه. اوس خو تاسو مکمل یوه راسته ده. دا ځای تاسو ښاروالۍ انتخاب کړی که نه؟ همدا خپل سر نه پکې ولاړي. خپل سر نه؟ ښاروالۍ غیر الله کړی او کوم ځای بس هغه اوس ختم شوی، اوس پکې ولاړي بس دستي ساته او لیاڼه پکې روان دي. مطلب داسې د ورځې په اوږدو کې څومره سودا تاسو کېږي دلته؟ بس کږي ښه ده. بس داسې یو 20 پاکټه ماړه پکې خرڅوه، بس یو 3-4 خلدې پکې دا کینوان خرڅوه. ډېره مننه. ژوندی اوسئ. که څه پیغام لري خپلو هېوادوالو ته لیدونکو ته مهرباني؟ پیغام خو دستي ویلې؟ مکتب دې ویلې؟ مکتب ما نه ویلی. بیخي؟ نه بیخي هم نه دی ویلی. د شینوارو ژبه کې یو شی ورته ووایه. والا چې څه چې وایه دستي هم درته یاله یو شی خو به دې زه یې مړه نشته، دستي سات شی نشته دی. یو متل راته ووایه زه. متل هم نشته راته. ډېره مننه. ژوندی اوسئ. نو درنو لیدونکو موږ هم دغه خپرونه دغلته پای ته رسوو په دې هیله چې زموږ دغه خپرونه ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. دغه ونو ننګرهار ولایت مارکو بازار دی، شینوارو لوی ولسوالۍ ده. نو ماشاءالله تاسو ګورئ چې په دې بازار کې ډېر زیات بیروبار دی او ګڼه ګوڼه ده. زموږ مختلف هېوادوال دغلته چې دی په روزمره چارو او کارونو مصروفه دي. تاسو موږ سره د سړک د غاړې خواړه هم ولیده. دغه راسته نو د میوه فروشۍ او ترکاري فروشۍ راسته ده چې دلته هم زموږ هېوادوال په خپلو روزمره چارو مصروفه دي. نو که چېرته مو هم زموږ دغه خپرونه خوښه شوې وي حتما د خپل نورو ملګرو سره شریکه کړئ. اکثره مسافرو ته د دغې خپرونې لینک ولېږئ تر څو هغوی هم له موږ سره په ننګرهار کې بیا د شینوارو لوی ولسوالۍ د مارکو دغه
ګرم په زړه پورې خوندور بازار وویني. یوه ضروري یادونه چې زه باید بیا هم وکړم چې اوس تاسو کولی شئ د همیشه بهار امازون اکاونټ څخه د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې خپل د اړتیا وړ توکي هم ترلاسه کړئ. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم ما ته اجازه راکړئ. تر بیا لیدو ښې چارې پاک الله مو مل شه.